گرانو کتن کو عالمگیر تاسو ته مخاطب یم. دا وخت د ملکنډ یونیورسٹی په گیټ کې موجود یم. د سعودي عرب او دوبۍ نه چې کم خلک پاکستان ته په چوټۍ راغلی وو، د هغوی دپاره د ملکنډ په یونیورسٹی کې ویکسینیشن سنټر کولاو شو چې په هغې کې د تیرو دو ورځو راهیس ته ویکسینو عمل جاری وو. خو نن چې کم خلک ډیر د لرې لرې زګونو نه راغلی وو، د ډاکټر مطابق دا وینا وه چې ویکسین ختم شوی دی. راغل و خلکو د روډ د بندولو دړاکه ورکړه. دړاکې نه پس عمرزاده تاڼه در سره د خپلې نپرې روډ ته راووتو او د روډ د بندولو کوشش یې ناکامه کړو. دوبۍ والا څوک شته؟ هغه ویکسین زما خوښ کړه، صحیح شوه. باقي د سعودي عرب والا ویکسین چې کوم دی، داسي استازني کوي څه بلا ځینې دا دی وایي د ده د وینا مطابق په صوبه کې نشته، بل حال نشته. دلته ویکسین نشته نو څوک لګي؟ روڈ بند ہوا لگا روڈ بند ہوا لگا ایسے پخپلا ٹولو کسان تو رنگونا ہو کہ جتاسو دونوں دونوں کسان نشے اب پخپلا کسان انفارم کی اب راشی دلتا ویکسینیٹ چھے فی الحال لا سنشتا مونگ تسا پتہ نشتا بس سنشتا دے بس مونگ تسا پتہ نشتا سنشتا کلا برا دی سونا برا دی ٹھیک عمر زادہ تاندار اگویلہ ڈاٹ گیرا نا ورکڑا چی تاسو خپل نمونہ و دا موبائل نمبری پریگ دائی چی ویکسین کلا رالا مونگ بتاو سرا رابطہ وکو. عالمگیر عمر خیل، مانند ٹی وی، چکدر را، کوز دیر.